مهمو خبرونو سرچکی. د خزو په نړیواله ورځ وژل شوی خبریالی میوند ملالی او شپږو نورو وژل شوو افغان مبارزو خزو ته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د زړورتیا جایزه ورکړه. لومړی معاون امرولا سالی وی د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر لیږل شوی لیک به د سولې په تړاو د افغانستان د حکومت دریځ بدل نه کړي. او هغه مستند فلم ته ځغلنده نظر اچو چې د ظلم او بې عدالتۍ په وړاندې د ښځو مبارزه پکې انځور شوې ده. السلام علیکم او ستړي مشئ ټولو هغو میرمنو خویندو او نجونو ته د ښځو نړیواله ورځ مبارکي. د آشنا تلویزیون هم تاسو ته نن په همدې خپرونه کې د مبارزو ښځو په اړه باندې راپورونه لري. هیله ده چې خپرونه ګورئ او واورئ. نن د ښځو د نړیوالې ورځې د لمانځلو په لړ کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د زړورو ښځو کلنۍ جایزې اعلان کړې. په دې جایزو کې چې لږ ساعت مخکې البته مراسم پای ته ورسېدل، د افغان وژل شوي خبریالی ملالۍ میوند په شمول شپږ نورو مبارزو ښځو ته هم اهدا شوي دي. نور جزئیات یې د خپل همکار احمد شکیب دوست ناخلم چې دی راسره په خپرونه کې مستقیماً دی. دوست صاحب، ستړي مشي پروګرام ته. پوښتنه مې دا کوله چې په دې مراسمو کې چا ګډون کړی و او د افغانستان په اړه نور څه وویل شو؟ آشنا صاحب سلام تاسو ته، درنو لیدونکو ته. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت نن د یوې آنلاین غونډې په ترڅ کې د وو فقیدو افغان میرمنو په شمول د نړۍ یو ویشتو میرمنو ته د زړورتیا جایزه ورکړه. دغه میرمنو د ښځو د ژوند د خوالي لپاره مبارزه کړې او حتی خپل ځانونه قرباني کړي دي. زه د امریکا د بهرنیو چارو په وزارت کې یم. له همدې ځای نه د افغانستان د سولې بهیر مدیریت کیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په داسې حال کې دغو میرمنو ته د زړورتیا جایزه ورکړې ده چې په افغانستان کې د سولې په بهیر کې تازه پرمختګونه رامنځته شوي دي او د راتلونکي حکومت په اړه یوه نوې طرحه وړاندې شوې ده. تاسو پوهیږئ چې پرون یو خط خپور شو، هغه دا چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن ولسمشر غنی ته یو مفصل لیک استولی دی. د ولسمشر غنی د مرستیال نننیو څرګندونو ته په کتو داسې ښکاري چې د کابل او واشنگتن په اړیکو کې هم یو ډول تحول رامنځته شوی. په هر صورت که بیرته راشو د جایزو مسلې ته، هغه دا چې له افغانستان نه فاطمه خلیل، جنرال شرمیلا فروغ، مریم نورزاد، فاطمه رجبی، فرشتې ملالۍ میوند او فرشتې کوهستانۍ ته د زړورتیا جایزې ورکړل شوي دي. دغه میرمنې په هدفي ډول په افغانستان کې وژل شوي دي. دا اول ځل دی چې په دغه بهرنیو چارو وزارت لخوا افتخاری د زړورتیا جایزه ورکول کیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د افغانستان دغو میرمنو د هیواد د تاریخ په یوې اساسي مرحلې کې ځانونه قرباني کړي دي. د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن د ټولو ګټونکو نومونه ولوستل او په خاص ډول د افغانستان د میرمنو سرښندنې وستایلې. دوی په ټول افغانستان کې د ښځو استازیتوب کوي چې د افغان ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي له لوړې کچې سره سره د خپلو لاسته راوړنو پر ساتلو ټینګار کوي. له دې سربیره د بیلاروس، کامیرون، چین، کولمبیا، میانمار، نیپال، سریلانکا، سومالیا، ترکیه او وینزویلا څوارلسو میرمنو ته هم جایزې ورکړل شوې. په نوې غونډه کې د امریکا لومړی میرمن جل بایدن هم حضور درلود. هغې په دې اړه د غونډې ګډونوالو ته وینا وکړه او مشخصاً د افغانستان نوم واخیست او وویل چې د افغانستان د میرمنو ازادي ډیره مهمه ده. د افغان میرمنو لپاره دغه ازادي په هر ځای کې ټولنې پیاوړې کوي. په برما کې تعلیم لري سیمو ته فرصتونه جوړوي. په بیلاروس کې عادلانه ټاکنې دیموکراسي پیاوړې کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت او یا په مجموع کې د امریکا حکومت له 2008 کال را په دې خوا هغو میرمنو ته چې د سولې، عدالت، د ښځو د ځواکمنتیا او د بشري حقونو لپاره مبارزه کوي یا فعالیت کوي د زړورتیا جایزه ورکوي. له 2008 نه تر ننه پورې د 50 یا 50 یا هیوادونو 155 میرمنو ته د زړورتیا جایزې ورکړل شوې دي. آشنا صاحب
مننه دوست صاحب چې دا مې باید یاد کړی وای چې د بهرنیو چارو د وزارت نه مونږ سره خبرونه کوي. کور مدان ډیر تشکر. درنو لیدونکو، په داسې حال کې چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن او وو افغانو ښځو ته چې په دې وروستیو کې په هدفي بریدونو کې وژل شوي وي د ښځو نړیواله افتخاري جایزه ورکړله. د افغانستان د بشري حقونو کمیسون هم وایي چې په قندار کې هدفي وژنې دوه برابره زیاتې شوې دي. دلته د جورج ټاون پوهنتون د ښځو سولې او امنیت د انسټیټیوټ مشره میلانی ورویر وایي چې امریکا او نړیواله ټولنه باید په ګډه د دې ډول وژنو مخه ونیسي. میلانی ورویر پرېښنا عمرخیل ته په سکایپ مرکې کې ویلي دي چې وژل شویو افغان مبارزینو ته د درناوي هدف دا دی چې ټول د هغوی له مبارزو الهام واخلي. Well, I certainly hope so. زه یقینا همداسې هیله لرم. د بایدن ادارې په افغانستان کې د ښځو د راتلونکي په اړه ویلي چې دوی نه غواړي هغه لاسته راوړنې له منځه لاړ شي چې میرمنو ترلاسه کړي، او غواړي د دې لاسته راوړنو او حقونو چې د ښځو په ګډون د ټولو افغانانو دپاره په اساسي قانون کې ذکر شوي ساتنه وکړي. زما په اند د ښځو د زړورتیا افتخاري جایزه هغو افغانو ښځو ته ورکړل شوه چې له بده مرغه اوس ژوندۍ نه دي. خدا اقدام د دې څرګندونه کوي چې دوی ډېرې فوق العاده ښځې وي، او د دوی اثر رسوخ به نورو ته د الهام بخلو دپاره دوام مومي. کله چې طالبانو تیر کال د امریکا او افغان حکومت سره د سولې خبرې پیل کړلې، نو په افغانستان کې د مسلکي افغانو ښځو په وړاندې د تشدد کچه هم ډیره لوړه شوه. امریکا او نړیواله ټولنه څه کولی شي چې د افغانو ښځو په وړاندې تشدد بند کړي؟ زه خوشحاله یم چې تا دا مسله را برسیره کړه، ځکه چې موږ اکثره د دغو زنجیری وژنو په اړه ډیر اندېښمن یو چې په حکومت او مدني ټولنې کې ځینې ډیر تکړه او روشن فکره خلک لکه د سترې محکمې د دوو قاضیانو، د بشري حقونو د کمیسیون مرستیالې او ژورنالستان پکې وژل شوي. دا باید ودرول شي. تشدد یوه ویرونکې کچې ته لوړ شوی دی، او زه فکر کوم که څه هم طالبان دا نه مني چې د دې بریدونو تر شا دوی دي، خو موږ باید ټوله نړیواله ټولنه پر طالبانو فشار راولو چې تشدد پای ته ورسوي، ځکه داسې نور نشي کېدای. دا یوه بدمرغي ده، دا وحشت دی. د انسانانو وژل د منلو وړ نه دی، او د بااستعداد افغانانو ځای کېدل ویرونکې مسله ده. نو موږ ټول باید خپله ونډه ترسره کړو، که امریکا ده، که ملګري ملتونه دي، یا یو هیواد او حکومت چې افغانستان ورته مهم دی. موږ ټول باید په دې برخه کې پاملرنه وکړو. د متحده ایالاتو او طالبانو ترمنځ د تړون یوه برخه دا هم وه چې تاوتریخوالی باید کم شي، او موږ دا کمښت نه دی لیدلی. موږ دغه ناوړه چلند ولیدو چې تشدد لا زیات شو. افغانو ښځو په دوحه کې د سولې په خبرو کې د یو بامفهومه نقش د نشتون نه شکایت کوو. د امریکا په نوي حکومت کې د سولې خبرې اوس ترکیې کې ترسره کیږي. ستاسو په نظر داسې چانس شته چې دا ځل د سولې په خبرو کې د ښځو ښه استازیتوب وشي؟ Well, I think Brezhna, this letter. زه فکر کوم چې د بهرنیو چارو د وزیر بلینکن دغه لیک چې تازه راوتلی او تر اوسه غربي رسنیو کې ورباندې خبرې نه دي شوي، موږ تر اوسه دقیق نه پوهیږو چې کومې موضوعګانې پکې یادې شوي. په دوحه کې پروسه په ټپه درېدلې، یو څه ناهیلي موجوده ده په دې اړه، خو زه هیله لرم چې د سولې خبرې به هر چیرې چې ترسره کیږي دوام وکړي، او ښځې به پکې معنادار استازیتوب ولري. دا په دې معنا نه چې د ښځو په خبرو تش په نامه غږ موجود وي. څلور ډېرې پیاوړې ښځې په خبرو کې برخه لري. دا په دې معنا نه ده چې دوی به یوازې د ښځو پر مسلو مشورې ورکوي. دوی د افغانستان اتباع دي، او باید په ټولو هغو مسلو کې د دوی غږ واورېدل شي چې د سولې په پروسې کې راپور A woman's voice at the table. طالبانو امریکایانو ته په یو استولي پرانیستي لیک کې د ښځو د حقونو په خوندي ساتلو ټینګار کړی. د سولې له تړون وروسته څه ضمانت شته، یا امریکا څه تضمین اخیستی شي له طالبانو نه چې طالبان د ښځو د حقونو په برخه کې بیرته هغه پخوانۍ تګلارې ته نه ځي؟ Well, I think one of the most important
زه فکر کوم چې په افغانستان کې یو لډیر او مهم او اړینو سرو کرخو څخه د افغانستان اساسي قانون دی. اساسي قانون تعدیلیدای شي، بدلیدای شي، خو په هغه اړخونو کې چې د نن سبا د ژوند د اړتیاو سره سمون ولري، د قانون اساسات او اصول باید بدل نشي. په اساسي قانون کې یو له دغو اصولو څخه د افغانانو د حقونو خوندي ساتل دي، چې د ښځو او ټولو اقلیتونو د حقونو ساتل پکې شامل دي. دا په دې معنی چې ټول افغانان او طالبان باید په بشپړ ډول د دې اړین اصل سره موافق اوسي. زه فکر کوم د طالبانو په اړه بل شی دا دی چې دوی به د ښځو حقونه خوندي کړي. ښه، نو د افغانستان په هغو سیمو کې چې د دوی تر کنترول لاندې دي څه تیریږي؟ آیا نجونې له ښوونځي ایستل شوي دي؟ آیا د ښځو حقونه خوندي دي؟ ډېرې دردونکې خبرې له دغو سیمو څخه راوځي. بله خو بیا دوی وایي چې دا ټول د دوی د اسلامي نظریې په چوکاټ کې ترسره کیږي. اساسي قانون خو د افغانستان د اسلامي جمهوریت یوه برخه ده. موږ باید دا پوښتنه وکړو چې دا د چا اسلام دی؟ آیا دا د اسلام نه د طالبانو د سخت دریځ یو تفسیر دی چې ښځې باید په یو بل ځای کې کینول شي؟ یا دا هغه اسلام دی چې د ښځو له حقونو سره تضاد نه لري؟ دا هغه اسلام دی چې نن ورځ په ټولو اسلامي هیوادونو کې دود دی؟ نو دا واقعا ډیره مهمه پوښتنه ده چې طالبان د ښځو هغه حقونه خوندي کړي چې په اساسي قانون کې ورته ورکړ شوي دي. او د افغانستان د امن په تړاو یو شمیر سیاسي مشانو او د افغانستان د حکومت لوړ پوړو چارواکو د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر انټونی بلنکن هغه لیک ته غبرګون ښودلی دی چې د افغانستان جمهور رئیس ته یې لیږلی دی او د افغانستان د سیاسي راتلونکي په اړه پکې یو لړ وړاندیزونه شوي دي. د جمهوري ریاست اول معاون امرالله صالح وایي د دغه لیک په اړه هیڅ اندېښنه نه لري. جزئیات په دریم ګل څاروان په راپور کې واورئ. د انټونی بلنکن لیک ته د افغانستان د ځینو سیاسي مشرانو او چارواکو غبرګون په نرمه لهجه نه و. د حکومتي چارواکي او سیاسي مشران چې د مارشال قسیم فهیم د تلین په غونډه کې راټول شوي وو، د ویناو ډیره برخه د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر انټونی بلنکن هغه لیک ته وچی ولسمشر غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله ته د سوري په اړه په واضح ټکو کې خپل تګلاره څرګنده کړې وه. دا ولسمشر لومړی مرستیال خود بلنکن لیک ته په اشاره له امیرانه سوري د انکار وویل. ما از این نامه نه نگران هستیم، نه د موقف ما تغییر آمده و نه میایه. قربانی دادن بر صلح همی است که ما گفتم بین سر انتخابات گپ بزنیم پس فردا. سالی خدا هم اویل که امریکا د 2015 سرتیرو په برخلیک پریکړه کوي شي، نو د دوی د 15 دیرش میلیون خلکو د برخلیک پریکړه د هم احترام وشي. وای په داسې طرحه بل اصلي کو نکړي چې ول اصل پکې معاملې توړاندې کړي. ما د پای از این سند ننګ ابدا امضا نخواد کړم. اگر فرد با قیامبانم امضا نمیکنه و بله هم نمیگو تحت هیچ شرایطی، بله طالبای یک واقعیت هستند یا تلخ یا شیرین، ما حاضر هستیم که امرایشان صلح کنیم، ولی صلح سه نو صلح هست. صلح عامرانه، ما صلح عامرانه را نه در بود داخلیش قبول دارم نه در بود خارجیش. در مصالحه د عالی شورا د مشر ډاکټر عبدالله عبدالله لهجه بیا د بلنکن لیک ته متفاوته وه. هغه وویل چې آن ټاکنې په دریو میاشتو کې په اوسنی روان ناسم وضعیت کې ناممکنه دي. ظاهرا د صالح او ولسمشر غنی د ټاکنو د تر سره کولو سره مخالفت. نامه آمده استیجالیت نشان میده که جامعه بین المللی با یک استیجالیت به این قضیه میبینن. آیا مردم افغانستان به استیجالیت، من از نامه دفاع نمیکنم یا توجیه کنم نامه را، آیا بر مردم افغانستان به می کسی که شب و روز قربانی میده صلح یک مسئله عاجل نیست؟ به استیج نور و سیاسی مشرانو هم غبرگون درلود. کشورهایی که نامه را میکنن شرایط اوضاع افغانستان هم در نظر بگیرن، اینطور نکنن که ما را امر کنن به یک راهی که به او راه اجرای رفتن نباشن. د امریکا د بهرنی چارو وزیر انټونی بلنکن په دې لیک کې د سوري د خبرو په چټکولو او د زلمی خلیزاد له طرح ملاتړ د آینده اساسي قانون د حکومت په ترتیباتو او ټول شموله حکومت ته د لارې د نقشې او د سرتیرو د ویستلو په اختیار او د عسکرو له وتلو او مالي ملاتړ ترڅنګ د وضعیت خرابتیا او د طالبانو له لوري د زیاتو ځایونو د نیولو په اړه ویلي وو. ځینې سیاسي څېړونکي بیا د بلنکن د لیک ننګه کوي. په دې کې یو تجدید نظر، په دې کې یو څه تغییر راوستل
لکه څنګه چې لدی د بهرنی امریکای د بهرنی چارو په سیاست کې د ښکاری چې دوی هم جدیدی په دې حق له او غواړي چې دا لړۍ زرتر زره راولي. په همدې حال کې پاکستانی رسنیو خبر ورکړی دی چې زلمی خلیلزاد اسلام آباد ته تللی وو او هلته یې د پاکستان له ملکي او نظامی چارواکو سره د افغانستان د سولې په تړاو په ډیره لنډه کتنه کې خبرې کړې دي. خلیلزاد په قطر کې وو او له طالبانو سره یې کتلی وو. تر هغې وړاندې کابل ته د سولې له طرح سره راغلی وو. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل. او په افغانستان کې د ښځو د مبارزو په اړه، په افغانستان کې د ښځو نړیواله ورځ نن د ملي دفاع وزارت کې د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې ولمانځل شوه او په امنیتي سکتور کې د ښځینه منصوبینو د زړورتیا، خدمت او ګډون ستاینه وشوه. په دې غونډه کې د جمهور رئیس میرمن رولا غنی په بیلابیلو برخو کې د ښځو کړنې او لاسته راوړنې مهمې او ارزښتناکه وګڼلې او ویویل پریکړو کې د ښځو تحلیل او نظریات مهم دي، ځکه خو په ټولنه کې د دوی حضور مثبت اغیزه لري. نن چې په ټول جهان کې د ښځې د مقام ستاینه کیږي، زما لپاره هم د خوښۍ ځای دی چې د افغان میرمنو د زړورتیا او پیاوړتیا څخه مننه و ستاینه وکړم. خزینه امنیتی کارمندان هم وایي چې د نارینه هم مسلکانو سره اوږه په اوږه خپلې دندې سرته رسوي. په قندار ولایت کې د طالبانو د واکمنۍ رئیس 110 خزینه پولیس استخدام شوي دي. ټولو خوندو ته د ښځو د ورځې دا مبارکي وایم چې راسي د افغانستان خدمت وکړي، د افغانستان د پولیسو سره پر یوه اوږه ودرېږي، ټول د افغانستان خدمت وکړي، لکه زه چې د افغانستان خدمت کوم ټولې خوندې دغسې خدمت وکړي. د افغانستان خلکو علاقه منجې زوینم چې اوس ډېره سوې ده، ځکه چې پخوا د ګوتو په شمار مو ښځینه پولیسي درلودلې، اوس دا تقریبا 110 یوازې په پولیسو کې دي. دا چې په نورو ورګانو کې لکه مابس چې دی او میدان چې دی هلته هم ښځینه پولیسي دغه سوې دي. د ښځو د نړیوالې ورځې په اړه نور راپورونه هم لرو. هیله ده چې د یوې لنډې وقفې وروسته واورئ. آشنا تلویزیون خبرونه ماوري. د امریکا د جمهور رئیس جو بایدن نوې اجرایی فرمان د فدرال حکومت ټولو ادارو ته هدایت دی چې انتخاباتي رایو ته د لاسرسي په ټولو لارو چارو باندې عمل وکړي. دا د سیو اقدام دی چې په کانګرس کې دیموکراتان کوښښ کوي د رای ورکولو او انتخاباتو اړوند داسې پراخ سیستم قانوني کړي چې د لاسرسي متقابلې هڅې ناکامه کړي. د بایدن دا فرمان د 1950 کال دغې پیښې په 1950 کال ورځې لمانځلو کې صادر شو چې د خونړۍ یکشنبې په نوم باندې ثبت شوې ده. په دې ورځ د بشري حقونو څناڅه 600 فعالان چې غوښتل یې د الاباما ایالت په سلما ښار کې د رای ورکولو حق ترلاسه کولو لپاره لاریونو کې د ایالتي پولیسو لخوا په ډېره بېرحمه بڼه ووهل شوې. او نن د هند په پلازمینه ډیلی کې په زرګونو ښځو د ښځو نړیواله ورځ د حکومت لخوا د زراعت اړوند یو نوی قانون په ضد په اعتراض او پر لټ کولو ولمانځله. دا مظاهرې د نوی ډیلی په مختلفو هغو ساحو کې وشوې چیرته چې لسګونو زره بزګرانو پکې د تیرو درې میاشتو راهیسې د همدې زراعتي قوانینو په ضد په اعتراض خیمې درولې دي. دوی وایي د حکومت د وضع شوو قوانینو له مخې دوی تر دې هم بېوزله کیږي او لوی شرکتونه زیاته ګټه کوي. خو د صدر اعظم نریندر مودی حکومت وایي دا قوانین د زراعت د عصري کولو لپاره ډیر اړین دي. امریکا د کورونا ویروس د خبرېدو یو کال وروسته اوس بیرته د عادي حالت په لور روانه ده. د کووید ناروغۍ ضد امریکایانو ته د واکسین کولو بهیر هم د حکومت له مهالویش نه په چټکۍ روان دی. د عامي روغتیا چارواکي یې ویي چې په کار ده د ماسک په مخ کولو حکم تر یو وخت پورې په خپل حال پاتې شي. تفصیلي راپور کې واورئ. یو کال مخکې په امریکا کې ښارونه د کورونا د مرګو له امله یو په بل پسې بندېدل. له هغه وخت راهیسې تر 500,000 څخه زیات کسان په کورونا مړه شول. د جانز هاپکن پوهنتون چې په نړیواله کچه د وبا په برخه کې پیښې ثبتوي وایي په متحدو ایالاتو کې 29,000,000 کسان په کورونا اخته تشخیص شوي دي، خو له نیکه مرغه امریکا اوس تر پخوا توپیر لري. د ولسمشر جو بایدن د 1.9 میلیون ډالرو خیریه مرستو لایحه مخ په وړاندې روانه ده او په سنا کې د جمهوري غوښتونکو له رایو نه پرته منظور شوله. د ضروري مرستو دغه لایحه اوس د امریکا ولسی جرګې ته وړاندې کیږي.
بل مهمه مسله د جانسن او جانسن کمپنۍ دریم واکسین دی چې اوس خلکو ته ورکول کیږي. تر دې مخکې دو کمپنیو فایزر، بایونټیک او مدرنا خپل واکسینونه را ایستلی ول. خو د دې ترڅنګ په ځینې ایالتونو لکه ټکساس او میسیسیپی کې اندېښنې هم شته دي. دغه ایالتونه څه ناڅه په بیړه د ماسک اغوستلو ضرورت فسخه کوي او رستورانونه خلاصوي. هغوی استدلال کوي چې دا د خلکو خپل کار دی چې ځانونه خوندي وساتي، نه د حکومت. خو د عامې روغتیا چارواکي د خطر خبرداری ورکوي. Given how close we are to the finish line, موږ له کرونا سره په مبارزه کې وروستي منزل ته نږدې یو. که څوک نن پر کرونا باندې اخته شي او درې اونۍ وروسته مړ شي، نو دغه انسان له نن نه یوه میاشت وروسته واکسین کېدلای شي. نو په کار ده لږ نور هم صبر وکړو. د ایالتونو والیان د ماسک اغوستلو او یا نه اغوستلو لپاره اهداف او معیارونه ټاکي. د اوهایو ایالت وای کله چې په ایالت کې د کورونا ناروغان په سلو زرو کې 500 تر اخته شول، نو د ماسک اغوستلو د ضرورت حکم به لری کړي. والی مایک دیواین وای اوس په سلو زرو کې 109 کسان په کورونا اخته کیږي. د واکسین کولو د بهیر په واسطه اوس مونږ پر کرونا د تعرض په حالت کې یو، خو مونږ په اوهایو کې دفاع هم له نظره نه شو غورځولی. مونږ ته دا معلومه شوې ده چې د ماسک کارول زښت ډیره ګټه لري. د اختلاف یوه برخه ښوونځیو ته د شاګردانو تدریجي ورتګ دی. په سلو کې 20 شاګردان د امریکا په کچه اوس هم آنلاین زده کړې کوي. له بل پلوه د معلمانو او د ښوونځیو د نورو مامورینو د واکسین کولو لپاره هم په کلکه هڅې روانې دي څو شاګردان بیرته ښوونځیو ته ستانه شي. په اوهایو کې د معلمانو اتحادیه د والی مایک دیواین سره موافقه نه ده، مګر والی دیواین وایي چې دی دې ته خوشبین دی چې شاګردان بیرته ښوونځیو ته ستانه شي. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، واشنگتن. د افغانستان په سنتي ټولنه کې د کلتوري محدودیتونو له کبله ښځې په ډاډه زړه د کوره بهر نشي وتلی، خو په خوست کې د ښځو حقونو یوه مبارزه میرمن وزیر سعادت وی غواړي چې ښځو ته د خپلو حقوقو په ترلاسه کولو کې خپل مسؤلیت ادا کړي. زموږ همکار ابراهیم رحیمی یې راپور لري. میرمن وزیر سعادت چې په خوست کې د ښځو د حقونو له مخکښو مبارزو میرمنو څخه ګڼل کیږي، د تیرو 18 کلونو راهیسې